السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دوستان امید دی ټول به روغ جوړ اوسئ. جام فرتون لرئ راغلی منن په بل نوي ویډیو سره. څنګه کولی شو چې یو بې ضرورته چینل چې دی یو لکه د ضرورت ته کوم وخت کې پېښ شي، څنګه کولی شو د یوټیوب چینل په هغه وخت کې ډیلیټ کړو. صحیح ده، هر وخت چې ورته ستاسو ضرورت پېښ شي په همدې طریقې سره کولی شئ د یوټیوب چینل د ټول عمر دپاره ډیلیټ کړئ. صحیح ده. نو دوستانو ویډیو سټپ بای سټپ ده، ډېره اسانه طریقه ده، صرف 1 منټ غواړي، 1 نیم منټ غواړي. صحیح ده. نو د ویډیو شروع کېدو څخه مخکې له تاسو څخه یو کوچنی خواهش دی، که چېرته زموږ چینل ته نوي راغلي یاستئ مهرباني وکړئ زموږ چینل درسره لازمي سبسکرایب کړئ، بیل آیکن ته په حال باندې کلیک ورکړئ تر څو زموږ هر نوی ویډیو اپډیټ تاسو ته په خپل وخت سره راشي. دوستان راغلی ما په ویډیو سره اوس دلته شروع کوم. تاسو به لومړی راشئ کروم بروزر ته. کروم بروزر کې به تاسو ولیکئ یوټیوب سټوډیو. صحیح ده. ګورئ دلته لیکم یوټیوب سټوډیو، دا به تاسې ولیکئ. دلته به دغه د یوټیوب سټوډیو کوم اپیشل کوم ویب سایټ دی دا به تاسې را خلاص کړئ. بیا به دلته په کروم بروزر باندې کلیک وکړئ. کروم بروزر باندې چې کله تاسې کلیک کړئ، ګورئ دلته ماته اوس دغه کروم بروزر کې زما چینل خلاصیږي. صحیح ده، په یوټیوب سټوډیو کې. نو دوستانو ګورئ دغه دی، انتظار دومره نه غواړي، چینل دغه دی خلاصیږي. ها دوستان دلته وګوره ویلکم ټو یوټیوب سټوډیو. صحیح ده. دغه کنټینیو باندې زه کلیک کوم. کنټینیو باندې زه کلیک کوم. صحیح ده. کنټینیو باندې ما کلیک وکړو. دلته اوس لاندې ځم، ګورئ دغه سیټینګ اپشن ته. سیټینګ اپشن ته چې کله زه لاړم، بس دلته زه راځم دغه چینل سیټینګ ته. چینل سیټینګ ته چې راغلم دغه ایډوانسډ سیټینګ ته راځم، لاندې اخر سر ته ځم، دغه ریموو یوټیوب کنټینټ دغه باندې کلیک کوم. صحیح ده. دغه باندې چې مې کلیک کړو، اوس ګورئ دلته ماته بل اپشن راکوي. دلته دوستانو زه اوس خپل چینل پاسورډ ورکوم. صحیح ده. چینل پاسورډ ما ورکړه، دغه نیکسټ ته زه کلیک ورکوم دوستانو. صحیح ده. نیکسټ ته چې مې کلیک ورکړو، دلته ورته اوس لږ صبر کوم چې دا لوډینګ ختم شي. ها دوستان تاسو په اوس راشئ، ګورئ I want to hide my چینل. صحیح ده. وایي زه غواړم لکه صرف د یوټیوب په مخ باندې مې دا چینل هاید شي، یعنې زما نه ورک شي. او لاندې یې لیکلي I want to permanently delete my content. وایي زه غواړم د ټول عمر دپاره خپل چینل چې دی دا ډیلیټ کړم. صحیح ده. دغه باندې به تاسې کلیک وکړئ. دا دوهمنی دوهم چې کوم دی په دې باندې به تاسې کلیک وکړئ. صحیح ده. دلته به تاسې راشئ د اول سر نه. صحیح ده. ګورئ دغه لومړنۍ کوم پالیسي چې ده دغه به تاسې انتخاب کړئ، بیا به دغه انتخاب کړئ، بیا به دلته ډیلیټ مای کنټینټ دغه ته به کلیک ورکړئ. دلته چې تاسې کلیک ورکړئ، ګورئ دلته دا جیمیل درته درکوي. صحیح ده. دغه جیمیل به تاسې خپل کاپي کړئ، چې کاپي م که دا به دلته پیسټ کړئ، چې پیسټ مو که دغه ډیلیټ مای کنټینټ دغه ته به کلیک ورکړئ. دغه وګورئ دوستانو، وایي یور کنټینټ از بینګ ډیلیټډ. صحیح ده. نو دوستانو دغه شانته کې په دغه طریقې سره تاسو کولی شئ خپل د یوټیوب چینل په دغه طریقې سره د ټول عمر دپاره ډیلیټ کړئ. صحیح ده. دوستانو ویډیو همدومره او تر بلې ویډیو سره مخ کېږم، تاسو ته راځم، تر هغې مو په بخښونکي الله سپارم، ښه وخت ښې شېبې ولرئ.